بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو زه د پارلیمنت هاوس مخې ته موجود یم. د پارلیمنټرین سره به نن چې کوم د موجوده حکومت مستقبل دی په دې هکله به هم د دوی سره خبرې کوو او د نه علاوه چې کوم د اوبو مسله ده په ټول ملک کې چې کوم یو سنگین صورتحال پیدا شوی دی حکومت ته څه اقدامات پکار دي او چې کوم پارلیمنټرین دي د هغوی ولس ته پیغام څه دی. د سره سره چې کوم وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله بیان ورکړی دی چې هغه کچېرې د کار نه ودرول شول نو دوی به ولس ته ځي. نو د وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله چې کوم دغه بیان دی دې ته پارلیمنټرین په کوم نظر ګوري نو په دې مختلفو سیزونو به د پارلیمنټرین سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا نظر آ رہا ہے آگے؟ جی دیکھیں، قانونی طور پہ تو مجھے کوئی مستقبل ان کا نہیں نظر آ رہا. دو وجوہات ہیں. آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ابھی ایک بہت اہم فیصلہ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ جو آرٹیکل 63A ہے اس کے تحت آپ ووٹنگ نہیں کر سکتے بجائے سوائے اس کے جو آپ کو پارٹی ڈائریکشن ہو. اس کے تحت آپ نے دیکھا کہ پہلا رزلٹ تو یہ ہوا کہ حمزہ شریف صاحب چیف منسٹر نہیں رہے کیونکہ ان کے پاس وہ ووٹس ہی نہیں ہیں. ان کے اگر 25 ووٹ نکال دیں تو ان کے پاس 172 ووٹس رہ جاتے ہیں اور ان کو 186 ووٹس چاہیے تھے. تو ایک انکوالیفائڈ ڈسکوالیفائڈ چیف منسٹر بیٹھے ہیں ایک سب سے بڑے صوبے میں. تو ایک تو پہلے وہ رزلٹ ہے ان کا کہ وہاں دوبارہ الیکشن ہوگا. دوسرا آپ کو پتہ ہے کہ جو پرائم منسٹر صاحب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد الیکٹ ہوئے تھے ادھر وہ صرف 2 ووٹ سے ہوئے تھے. وہ 2 ووٹس بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کے جو ہمارے ساتھ حمایت میں ہیں اگر ان کو ڈائریکشن دے دیا جائے اور پریزیڈنٹ صاحب ووٹ آف نو کانفیڈنس ان کے خلاف یا ان کو کہا جائے کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں تو وہ نہیں لے سکتے. ان کے پاس میری نظر میں اس ججمنٹ کے بعد ووٹ آف کانفیڈنس لینے کی بھی پاور نہیں ہے. تو لیگلی تو وہ بھی کسی وقت بھی جا سکتے ہیں. الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، خاص کر الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے پنجاب کے حوالے سے؟ جی میرا خیال ہے بالکل درست فیصلہ ہے کیونکہ الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ کیا پارٹی ڈائریکشنز ایشو ہوئے اور پارٹی ڈائریکشنز اگر ایشو ہوئے کہ آپ نے پرویز الہی صاحب کو ووٹ کرنا ہے تو پھر ان کو ادھر ووٹ کرنا چاہیے تھا. جو 25 لوگ ہیں انہوں نے چونکہ اس ڈائریکشن کی خلاف ورزی کی تو وہ آرٹیکل 63A کے تحت وہ ڈسکوالیفائڈ ہی ہیں. بہت عجیب و غریب بحث کی تھی اس الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے وہ جو 25 لوگ تھے اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہاں پوری دنیا کو پتہ ہے کہ پارٹی ڈائریکشن کیا تھا کہ آپ نے پرویز الہی کو ووٹ کرنا ہے لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا. تو اس کو میں نے پھر بحث میں کہا کہ یہ ایک سلیپ واکنگ آرگومنٹ ہے کہ وہ جاگتے ہوئے بھی سو رہے تھے کہ پوری دنیا کو پتہ تھا کہ ادھر ووٹ کرنا ہے لیکن ان کو نہیں پتہ تھا. اور یہی بات الیکشن کمیشن نے کہی ہے کہ جب کہ وہ میڈیا پہ بھی رپورٹ ہو رہا تھا، تبصروں میں بھی ذکر ہو رہا تھا، نیوز پیپر میں بھی اس کی بات ہو رہی تھی تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایم پی ایز کو اس کا پتہ نہ ہو. ملک بھر میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے تو حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اور آپ کا پیغام کیا ہے لوگوں کے لیے؟ جی دیکھیں، یہ جو پانی کا مسئلہ ہے نا، اگر آپ جو پرابلمز پاکستان کے ہیں ان کا ڈائیگرام بنائیں تو سب سے اوپر آتی ہے پاپولیشن اور پاپولیشن کے ساتھ سیکنڈ پوائنٹ پہ آتا ہے پانی کا ایشو اور پھر باقی آپ کی ایجوکیشن، ہیلتھ ایجوکیشن وغیرہ سارا پیچھے رہ جاتا ہے اگر آپ پاپولیشن کو کنٹرول نہیں کریں گے اور پانی کا جو پرابلم ہے اس کو سالو نہیں کریں گے. اس کے اوپر ایک سرتاج عزیز صاحب نے ایک بہت اچھی رپورٹ بنائی تھی. جب میں بنا تھا انٹرم گورنمنٹ میں تھوڑی دیر کے لیے مجھے واٹر اینڈ پاور کی بھی منسٹری دی گئی تھی تو ہم نے اس رپورٹ کے بیسس پہ ایک فردر رپورٹ بنائی تھی. ہم نے دیکھا تھا کہ کیا مسائل ہیں ہمارے. 99% جو ہمارا پرابلم ہے پانی کا وہ ہے انڈیا کے ساتھ اور ہم جو انڈیا کے ساتھ قانونی جنگ لڑ رہے ہیں اس میں ہم کنسنٹریٹ نہیں کر رہے جس کی وجہ سے وہ ڈیمز بنائی جا رہے ہیں، ہمارا پانی وہ لیے جا رہے ہیں اور ان کا کہنا یہ مسئلے بن رہے ہیں، ہمارے لیے مسئلے بن رہے ہیں. ایک یہ بہت میجر مسئلہ ہے. دوسرا جو ایشو ہے کہ ہماری جو کنزمپشن ہے پانی کی گھروں میں وہ بھی ایک، اگر آپ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ دیکھیں تو گھروں میں 2 قسم کا پانی استعمال ہوتا ہے. ایک پانی ہوتا ہے پینے کے لیے اور ایک پانی ہوتا ہے صفائی کے لیے جس میں آپ اپنے گھر کی بھی صفائی کرتے ہیں، کپڑے بھی صاف کرتے ہیں اور وہ واش روم میں بھی استعمال ہوتا ہے. 2 ڈفرینٹ اگر آپ گھروں میں دیکھیں تو 2 ڈفرینٹ اس کے جو بھی استعمال کیا جاتا ہے، کنیکشنز ہوتے ہیں. پاکستان ایک واحد ملک ہے، یہاں بہت کم ملک ہیں اس قسم کے
جہاں ہمارے پاس پانی تو ہے لیکن ہم پانی کو استعمال کیے جا رہے ہیں کپڑے دھونے کے لیے، کاریں دھونے کے لیے، موٹر سائیکل دھونے کے لیے، اپنے فرش دھونے کے لیے. یہ چیز بھی ہمیں کنٹرول کرنی پڑے گی. تو اس میں حکومت کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے کہ ہم ڈیمز بنائیں، ہم جو ہماری بھارت کے ساتھ جو ہماری لیگل بیٹل ہے اس کو ہم لڑیں، اور عوام کا بھی ہے کہ وہ ایک تو پانی کا استعمال کو دیکھیں کہ ہم کس طرح استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے بعد کوشش کریں کہ جو پانی ہے پینے کے لیے وہ مختلف طریقے سے استعمال کیا جائے، اور جو پانی باقی چیزوں کو استعمال کریں گے وہ ریسائیکلڈ پانی استعمال کریں. د موجوده حکومت مستقبل ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ څه درته په نظر راځي مخکې چې څه به ورسره کېږي؟ یو خو ډېره مهرباني د مشرق چینل چې زه په دا پلیټفارم باندې راوستلم. زه سینیټر دوست محمد خان یم او یم د خیبر پختونخوا نه. دا تپوس دا وکړلو چې دا موجوده حکومت به مستقبل، زه وایم چې مستقبل یې ماینس زیرو دی. ویل چې شپږ اووه پرایم منسټرز دي، شپږ اووه وایي په هغه کې چې دو ایک غار میں دو شیر نہیں رہ سکتے. دلته خو شپږ اووه شیران دي، نو شپږ اووه پرایم منسټرز دي. څوک بار ناست دي، څوک دننه ناست دي، څوک یې پارټۍ وال دي، دا کوم دا ناجایز او ایلیګل اتحادی سره کړی دی جسټ ټو هوسټ عمران خان دا خپل مقدمه ختم کولو لپاره. دا صرف د مین غا دا دی چې موږ دا مقدمه ختم کو چې وتښتو دغه بل نه، دا به اخري تختی. دوی د خپل مفادات لپاره سره یو ځای شوي دي. بالکل خپل مفادات یې دي. هر یو پارټۍ چې ته وګورې په هر یو پارټۍ باندې تور داغ لګېدلی دی. نو دغه موټیولو لپاره دغه په اف آی کې هم چینجز راوستل، دغه په نیب کې هم چینجز راولي، او دغه سپریم کورټ خو راایثار کړل. خو بهرحال دغه اولین کوشش دا دی د خلکو 7,000 دي 8,000 یې د سی ایل نامونه لرې کړل. نو دا انډیکیشن دی چې دغه صرف د خپل مفاد ته ګوري، د پاکستان او د ملک مفاد ته دغه نه ګوري. نو دغه وجه سخت کرایسس کې دی دغه، او چې څومره زر الیکشن کولی شي فوراً د الیکشن غکي یا حکومت ته زه دا سپیشل نگران حکومت چې څومره زر جوړولی شي چې دا هغه وکړي. سپیشلی زه آرمي اسټابلیشمنټ ته مې دا ریکویسټ دی چې ګوره تاسو دغه ملک دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي دي، موږ د منو ډېرې قربانۍ ورکړي دي او په موږ باندې راغلل. نو اوس مهرباني وکړئ چې دغه مصیبت نه دا قوم دا پاکستان چې آزاد کړي، نو الیکشن د فوراً وشي. په ټول ملک کې چې کومه د اوبو مسله ده، یو سنگین صورتحال ځنې هم پیدا شوی دی، خلک هم د اوبو د نشتوالي د وجه نه پریشانه دي. تاسو څه نظر لرئ چې حکومت څه اقدامات اوچت کړي او ولس ته څه پیغام لرئ د اوبو په مسله باندې؟ ګوره زه خو مې په خپل علاقه کې، موږ تاسو علاقه ډېره غدا ډرای ده، ما زیات ما سکیمونه چې دي چیک ډیمز باندې دي، او پلس دا دی چې عمران خان ډېر ښه روان و. عمران خان حکومت دومره زبردست چې په 2018 نه والا 2028 کې 10 غټ میګا ډیم جوړېدل. خو دغه هغه چیرمین یې لرې کړلو، ډېر تکړه چیرمین و، د مزمل ډېر تکړه مزمل حسین چیرمین یې لرې کړلو. په باندې موږ شک وشولو چې دا خو څه ایرا پیري روانه ده. نو دغه راغلي دي پیسو جوړولو ته، او بل دا دی چې خپل کیسونه ختم کړي. نو د اوبو حقیقت دی چې دغه بدبخت حکومت دی، بالکل مخلص نه دي د ملک د قوم سره، او چې مخلص نه وي بیا خدای پاک داسې عذابونه په موږ باندې راولي لکه چې دا اوس په 45 ورځو کې په موږ باندې راوستل. غرونو کې اور لګیا دی، شروع دی غرونو ته اور لګېدلی دی. اچھا زه په د شیراني ایریا کې او کوه سلیمان کې چې اور بل شوی دی، زه د آرمي ډېر غږ منم، ډېر مهرباني ادا کوم چې د ما په هغه باندې ما په اخبارونو کې هم ورکړل، په انګلیش نیوز پیپر کې راغلل، په اردو کې راغلل. نو آرمي چیف فوراً ایکشن واخیستلو، او موږ د ایراني ګورنمنټ هم ډېرې غږ کوو چې هغه هم هلته راغلل. نو د خلکو بلا نقصان شوی دی، خلک پکې مړه شوي دي. نو او ډېر قیمتي ځنګل دی، تا ته پته دی چې زیتون هلته دی، تا ته پته دی چې چلغوزه هلته دی. نو خلکو ته په کروڑونو روپۍ نقصانونه وشول، لوکل خلکو ته خلک پکې وسول. آمدن دغه دی، د هغه آمدن یې د هغه سورس آف انکم نیمه دی، بل څه نشته. نو زه ګورنمنټ اف د ډیټا
دا ریکویسټ کوم چې خدای دې پر یو فیکټ فایندینګ مشي هغه واسطو ټیم واسطو چې دا ورس ولې لګېدلې دی څنګه لګېدلې دی د وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم بیان دی چې که مونږ یې چیرې د کار نه ودرولو نو مونږ به بیا ولس ته ځو نو د وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم دغه بیان دی تاسو ورته په کوم نظر ګورئ چا ویلي 45 دن کې خو ته لاندې لاړل پاکستان یې بالکل لاندې مونږه گروث ریټ ته وګوره ته د مونږه ټریډ ته وګوره ته د مونږه فارن ریمیټنس ته وګوره ته د مونږه فارن پالیسي ته وګوره مونږ په هر شي کې د مونږه مطلب گروث ریټ په 6% باندې روان وو او دا ورلد بانک هم ریکګنایز کړی دی دا ایشین ډیولپمنٹ بانک ریکګنایز کړی دی دا IMF هم ریکګنایز کړی دی د موجوده حکومت چې کوم مستقبل دی د موجوده حکومت مستقبل ته تاسو په کوم نظر ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډیره مننه او شکریه ستاسو چې کوم پر سوال تعلق دی نو موجوده حکومت په داسې حالاتو کې راغی چې د ملک حالات ډیر زیات خراب دي که موږ دا ووایو هر څو پیرې ووایو خو په دې وخت کې په ملک باندې ډیره زیاته قرضه ده د IMF سره شوې معاهدې هغه ډېرې زیاتې خطرناکې دي د په سټیټ بانک موږ هغې ته په خپله باندې حواله کړی دی دا ټولې خبرې چې راجمع کړي نو دې حالات په دې وخت کې به د ښه د ما خیال تصور کول ګران او بیا د هغې نه وروستو زموږ د پټرولو نن سبا کوم حالات دی زموږ ډالر روان دی ورځ په ورځ باندې او موږ خو دا خیال و چې یاره دې سره به څه ښه والی راشي خو په دې کې چې کومې فیصلې کول دوی غواړي نو حکومت غواړي نو هغه د عوامو په حق کې نه دي ځکه چې موږ له خپل طرف نه د عوامي شل پارټۍ طرف نه موږ هغې ته دا خبره کړې ده و چې موږ د حکومت حصه نه یو خو بیا موږ ستاسو اتحادیان یو مهرباني وکړئ تاسو د خلکو سره چې دا کمه او په دې وخت کې د مهنګایۍ او دا دغه یو لهر راغلی دی د دې کوشش وکړئ چې دا ختم شي ځکه چې د خلکو د اغستو نه هم چې کوم دی نو هغوی توان پاتې نه ریلیف ضروري دی ریلیف ډېر زیات ضروري دی د دې باوجود او دا هم ورته موږ هغوی چې کله دغه وغوښتو چې دې لپاره موږ تاسو موږ له تجاویز راکوئ نو ما ورته ویل چې اولنی تجویز خو زموږ دا دی چې تاسو پر خرچې کمې کوئ چې کمې بې ځایه خرچې دي دا ختمې کوئ بله چې انګوین سکیم کم یو دی نو هغه تاسو جاري وساتئ او چې کوم نوې منصوبې دي هغه ډولۍ نمس کوئ هم ما هغې له څه بجټ کې صرف غریبو خلکو دپاره تاسو په دې وخت کې ریلیف ورکړئ چې هغوی ته لږ سهولت میلاو شي او هغوی لږ ساه واخلي نو زموږ خو دا خبره ده او ټول ملک کې د اوبو مسله ده یو سنگین صورتحال مطلب پیدا شوی دی خلک هم د اوبو د نشتوالي د وجه نه مختلفو علاقو کې پریشان دي نو تاسو حکومت مطلب لکه څه مشوره ورکوئ څه اقدامات وکړي او ولس ته هم څه پیغام دی نو مونږ خو داسې ده چې ما خو تاسو ته اول ویل چې مونږ خو د حکومت حصه په دې وخت کې یو نه خو مونږ د هغوی اتحادیان ضرور یو مشوره او مشوره به زموږ دا وي چې یاره د مونږ خو د همیشه د مونږ د اوبو مسله پاتې شوې ده او را روانه ده په دې وخت کې نور کله به داسې وو چې موږ به د اوبو یو داسې سیسټم جوړوو چې هغه به د ډېر وخته پورې خلکو ته به هغه د اوبو دغه راتلو او هغه ګراب هغه به هم راچوتېدو د اوبو چې کوم د هغې سټیج دغه و هغه به راچوتېدو بهرحال هغه اوس دې وخت کې هغه حساب هم نشته دی بارانونه خو انشاءالله چې شروع شي نو بیا خو ډېر ښه او بیا خصوصا په داسې علاقو کې چې هلته کې نه اوبو سیندونه شته دی نه دریابونه شته دی او نه داسې غټ غټ خړونه شته دی نو په هغه علاقو کې خصوصا ډېر زیات ضرورت دی مونږ د بله دا وایو چې کله فرض که مونږ د خپلې اوبو چې کومې زمونږ ضایع کېږي دا مونږ رامنې کړو نو په دې باندې به ډېر زیات کار وشي او په دې باندې به ډېر زیات سهولتونه خلکو ته راشي وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله یو بیان ورکړی دی چې که چیرې دوی د کار نه منع کړی شول یا دوی د کار نه ودرولی شول نو دوی به ولس ته ځي نو د وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم دغه بیان دی تاسو ورته په کوم نظر ګورئ مونږ خو هغه خو عمران خان هم وایي خو ټول وایي چې زه مونږ به ولس ته ځو نو ولس ته خو هغه هم لاړل او دوی که دغه شي نو بیا به دوی هم ځي ځکه چې د حکومت نه بغیر لکه د خلکو یو سوچ پاتې شوی دی چې موږ حکومت کې نو ښه یو چې نه نو بیا نو یالن کې حکومت چلول دا یو غټه ذمهواري ده چې کم خلک کم کار خپل سر ته رسولی شي په کار چې هغه خلک راشي او دا کار سرته ورسوي بهرحال موږ په دې وخت کې د دې خبرې کوو چې عمران خان ته هم دا اجازت پکار دی چې هغه خپل پرامن جلوس وکړي پرامن هغه کومه لاګ مارچ وکړي هغه پرامن جلسه وکړي او داسې اقتدار والا که دوی هم لاړ شي دوی ته هم د حق حاصل پکار دی او د دې نه علاوه که څوک د ملک نقصان کوي زیاتی کوي املاکو ته نقصان رسوي نو دا زایم چې د ملک په حق کې هم نه ده او د قوم په حق کې هم نه ده چې کوم د اور مسله ده چې کوم په غرونو کې بلوچستان کې کوه سلمان کې او چې کوم شیرانی چې کوم غرونه دي په هغه کې چې کوم اور لګېدلی دی څه نظر لرئ
ولې د دې روکتام نه کیږي؟ بار بار په مختلفو ځایونو کې چې کوم ځنګل دي لکه خاص کر چې کومه چلغوزه ده د هغې په مختلفو مطلب ځنګلونو کې اور لګي، نو څه نظر لرئ تاسو؟ نو ما خو دا دی اوس په سینټ کې هم په دې باندې بحث وکړو د ما موږ چې کومه د دغه دی زموږ چې کومه اپوزیشن لیډرانو په منځ کې زموږ د ګورنمنټ له طرف نه چې کوم زموږ لیډران صاحبان دي وزیران دي ټول ناست وو د چیرمین صاحب په نوټس کې په پوره ایوان په نوټس کې ما دا خبره راوسته چې مونږ د دې باندې ډېر سخت تشویش اظهار کوو او دا یوازې د بلوچستان خبره نه ده، زموږ د خو پښتونخوا او د بلوچستان او بلکې دا د سرکار خبره هم ده، د عوامو خبره هم ده او دا د هغه زر مبادلې خبره هم ده کوم چې د هغې په بدل کې ملک ته راځي او بله د خلکو یو روزګار دی په 10,000 روپۍ باندې کیلو چلغوزي دي. دا جنګلات مال نه دي، دا باغات دي او باغات په دې شکل کې چې په دې کې د زیتون او د چلغوزي ونې ولاړې دي، دا باغات دي، د یو اهم فصل حاصلېږي. نو لهذا تاسو مهرباني وکړئ چې دا کم غفلت شوی دی دا تاسو ډېر زیاتی کړی دی، په دې باندې موږ تنقید کوو، د موږ خندنه کوو. د موجوده حکومت چې کوم مستقبل دی د موجوده حکومت مستقبل ته تاسو په څه نظر ګورئ؟ دا چې موجوده حکومت مستقبل د موجوده حکومت په خپلو لاسونو کې ده او نو چې دوی څنګه سټرټجي جوړوي نو هغه شانته په مستقبل هم د وچه کومه مسله ده یو سنګین شدت اختیار کړی دی په ټولو ملک کې، مطلب اوبه لاندې روانې دي، خلک هم پریشان دي، نو تاسو څه نظر لرئ چې څه اقدامات وشي ولس ته هم څه پیغام دی؟ دا په دې کې خو دا ډېره ضروري خبره ده. نو زه اوس د بلوچستان نه راغلم، هلته هم چې څونه د پښتنو علاقې دي، لورلای ده، نوره د کوټه او نورو دې ځایونو کې دا کیسه ورځ په ورځ خرابېږي او د اوبو کمی دی روان دی، نور هم مخ په وړاندې. خو په دې کې به لږ هر یو فرد هم لږ خپله ذمهواري ښایي او حکومت په پاټ خو بیا ډېره زیاته ده چې بیا داسې نه وي چې مطلب په یو پالیسي جوړه شي او هغه مطلب په هغې کې بیا رشوتونه چلیږي او هغې نه پس هغې په هغې باندې سترګې پټوي چې یو پالیسي جوړه شي نو هغې باندې بیا ښه په کلکه عمل هم پکار دی. خو دا خبره ډېره زیاته سنګینه ده، په دې باندې که غور ونه شو نو زمونږ د راتلونکي نسل به مونږ معاف نه کړي. وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم بیان ورکړی دی چې مونږ یې که چیرې د کار نه ودرولو نو مونږ به بیا ولس ته ځو، نو تاسو د وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم دغه بیان دی په کوم نظر ورته ګورئ؟ ګوره داسې ده کار نه ودرول په ځای په کار ده چې بل څوک چې منع کول کوي د کار ودرولو کوشش کوي په کار چې هغه ودرېږي، په کار ده چې هغه ودرېږي. نو که ولس ته لاړ شي او بیا د ولس راولي او بیا وایي چې ما کار ته نه پرېږدي نو بیا به څه کوې؟ کم سړی کم مخلوق دی چې د کار نه ودرېږي هغې ته شټ اپ کال ورکول پکار دی. څه نظر لرئ چې داسې به ممکن شي چې کوم موجوده صورتحال دی یا چې کوم سره روان دي 15-15 کالو که چېرې ممکن نه شي نو زما په خیال هر یو سیاسي قوت که په دې شیانو سترګې پټوي نو زما خیال ډېر نقصان سره مخامخ کېږي. ولس رایه بلکل اوس ډېره زیاته ښکاره ده او که اوس پردي بوجونه خلک سیاسي قوتونه یا سیاسي ګوندونه په خپل سر باندې وړل غواړي نو دا به ځان په نقصان کی. موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ موجودہ حکومت اپنا کام کر رہی ہے، یہ جو وزیر اعظم ہے یہ 20 گھنٹے کام کرتا ہے اور انشاءاللہ جو ہمیں 14 مہینوں کا مینڈیٹ ہے ہم پورا کریں گے، مشکل فیصلے بھی کریں گے مگر عوام کے لیے کریں گے، عوام کو ریلیف بھی دیں گے، ملک کی معیشت بھی بہتر کریں گے انشاءاللہ. ملک بھر میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے، کیا کرنا چاہیے حکومت کو، کیا اقدامات اٹھانے چاہیے، عوام کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ دیکھیں پانی کی قلت ہے مگر اللہ پاکستان پہ مہربان ہمیشہ رہتا ہے، اللہ کی طرف سے مہربانی ہوئی ہے، پانی جو گلیشیر سے وہ آ رہا ہے. انشاءاللہ صوبوں میں جو اسپیشلی چھوٹے صوبے ہیں اس میں پانی کی قلت ہے، ہمیں اس کا احساس ہے. میں سمجھتا ہوں 1 ہفتے کے بعد پانی کی قلت کی آپ کو کہیں سے شکایت نہیں آئے گی. اور ہوتا یہ ہے بدقسمتی سے جب پانی کمی ہوتی ہے تو بھی سندھ جو آخر میں اس کو وہاں سے آوازیں آتی ہے اور جب زیادہ پانی آ جاتا ہے
तब भी वहाँ से आवाज़ें आएगी। तो इंशाल्लाह पानी इतना आ रहा है कि वहाँ से आवाज़ें आएगी तो पानी बहुत है। क्या कहेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो बयान दिया है कि अगर हमें काम से रोक दिया गया तो हम आवाम के पास जाएंगे, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के इस बयान को आप किस नज़र से देख रहे हैं? कोई मुदाखलत कर रहा है? देखिए, हुकूमत में हम हैं, हमारा आवाम से रब्ता है और एक दिन हमें आवाम के पास जाना है। आज नहीं जाएंगे, 14 महीने के बाद जाएंगे। बाकी जो रुकावटें हैं वो रुकावटें इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। मौजूदा हुकूमत चुकुम दे आगे मुस्तकबिल ततासु हुकुम नज़र गोरी सही दे इस मसला नस्ता तो उससे मसला भी नहीं दगा कि खबरें कभी चे हुकूमत रवान दे हुकूमत जी इंशाल्लाह पातीश बेफिक्र चुकुम दे उबो मसला दा पटोल मल्क के यो संगीन सूरत हाल पैदा शवे दे उबो दे मसले नो तासु स नज़र रही कि हुकूमत से इकदामात पकार दी वलस तम सा पैगाम दे ګوره د اوبو خو د کلایمټ چینج له وجه چې د اوبو مسله راغلی ده نو د لانګ ټرم چې دغه باندې اقدامات پکار ده نو حکومت چې فرض کوه یو کال د پاره ده یا یو نیم کال د پاره ده نو د یو کال یا یو نیم کال کې چې د معامله نه حلیږي دغه د پاره کم از کم چې لس کالو چې یو پلانینګ درکار ده وفاقي وزیر داخله رانا سناولا چې کوم بیان ورکړی دی چې ګامونګي چیرې د کار نه ودرولو نو مونږ به ولستازو د وفاقي وزیر داخله رانا سناولا چې کوم دغه بیان دی تاسو ورته په کوم نظر ګورئ؟ څوک داسې شته چې مداخلت کوي؟ زما خیال مداخلت خو پاکستان کې هر وخت شته نو مداخلت څوک کوي دا تاته معلوم دی ماته معلوم دی ایٹ لیسٹ چې د اسټابلیشمنٹ یو حصہ چې دی یو سیګمنټ چې دی همیشه مداخلت کوي 15 کاله کېږي د پاکستان د آزادولو په کار نه ده چې مطلب هر سړی خپل کارونه وکړي خپل چې کوم د دوی مطلب کوم کار دی هغه مطلب مخکې په وړاندې بوزي دستور کې خو دغه لیکلی ده مګر دغه سره په د چې کم حلقې چې دي طاقتور حلقې چې دی دغه سره پوښتنه وکړي که ولې چې د دستور وایلیټ کړي د موجوده حکومت مستقبل په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ موجوده حکومت انشاءالله صرف حکومت ته دا پکار دی چې ډیسیژن اخیستل شروع کړي نور په دې خبرو باندې دا 126 ورځې مخکې هم ناست بیا په دې ملک باندې یو ډېر غټ قیامت رالو نو دو ته د وړو پزه میلاو شو پاسېدو نور چې دو د تحریک انصاف چې څومره هم اچل کود دی د دې نه څه فایده نه ده حکومت ته اوس پکار ده چې ډیلیوري شروع کړي د دو شان دي بیا ولې د دو هغه چې کم ډیلیوري نه ده کړی کم چې دو پرفارمنس نه ده ښولی هغه دو نن په دې طریقه ورکوي نن حکومت ته کابینټ ته پکار دی چې ډیسیژن ولې بېشک ان پاپولر ډیسیژن دي خو وادي دي کوم د اوبو مسله ده په ټول ملک کې اوبو یو مطلب سنگین صورتحال اختیار کړی دی خلک هم ډېر زیات پریشان دي نو حکومت ته څه اقدامات پکار دي ولس ته څه پیغام لرئ؟ دیکھیں دا خو یو حقیقت دی چې دا ټیم بحران دی که د اوبو یا مهنګایي یا ایوریثینګ لیکن حکومت بیا اگین زه دا وایم چې بېشک سختې فیصلې دي کوي خو ودې کوي ټایم دې نه ډیلی کوي کم کار چې هغو کړی پکار دا نه دی چې دوی نن وکړي دوی ته نن پکار دی چې فیصلې وکړي او فیصلو اثرات انشاءالله قوم ته به ښکاري وفاقي وزیر داخله رانا سناولا چې کوم بیان ورکړی دی چې که چیرې دوی د کار نه ودرېولی شول نو دوی به ولس ته ځي نو د وفاقي وزیر داخله رانا سناولا چې کوم دغه بیان دی تاسو ورته په کوم نظر ګورئ؟ موجوده هم مداخلت کیږي؟ زه خو ایز پولیټیکل ورکر زه وایم ګوره که رانا سناولا دومره کمزوری دی چې د ده څوک لاس په کار دا ده چې استعفا ورکړي د موجوده حکومت د مستقبل په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم مو په خیال سره موجوده حکومت چې کوم خاص مقاصد دي دوه درې څلور چې هغه حاصل کړي نو بیا به هغې نه وروسته موږ صحیح فیصله کولی شو خو چې هغه مقاصد حاصل نه وي تر هغې پوره به دا وي انشاءالله چې کومه په ټول ملک کې د اوبو مسله ده یو سنگین صورتحال پیدا شوی دی خلک هم پریشانه دي نو حکومت ته څه اقدامات پکار دي او ستاسو ولس ته پیغام څه دی؟ ولس ته هم دا پیغام دی چې دا بارونه نه کېږي دغه ټول موږ ګناهګار یو د الله نه باغیان یو الله مو خفه کړی دی موږ ټولو ته A to Z
ټولو پاکستانیانو ته د الله ته توبې باسل پکار دي. په نه وروسته حکومت خو د دغه لپاره پیشخیمه څه هم کارونه کول پکار دي چې هغه چې د حالات په موږ روان دي د هغې نه پیشګي تور باندې څه کول پکار دي. نو حکومت هم پکار دي که نه چې څه اقدامات چې کومه کښتۍ را روانه ده کښسالي چې د هغې دپاره دوی خامخا څه لار وباسي. وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله یو بیان ورکړی و چې دوی کار ته نه پرېږدي. نو چې کوم د بیان دی تاسو ورته په څه نظر ګورئ او هغه دا هم ویلي و چې موږ به بیا ولس ته ځو نوي انتخابات ته به ځو. نو د رانا ثناءالله چې کوم دغه بیان دی څه نظر لرئ مداخلات موجوده هم کیږي؟ ما خیال سره د رانا ثناءالله بیان خو په دې بنا باندې ښه دی چې تاسو ته پته وه چې دلته د اسلامي ممالکو کانفرنس و نو متحده اپوزیشن هغه خپل تاریخ بدل کړ. نو دلته اوس د په 25 تاریخ باندې دوی د IMF سره خبرې روانې دي هلته درنه راوستله. نو صحیح خبره ده چې دوی رکاوټ جوړوي خپل خو ناکام هو بل ته هم چې کوم د پاکستان د کامیابی طرف ته بتلل نہ واڑی. موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گے کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ مجھے تو اس کا مستقبل انشاءاللہ بہت اچھا نظر آ رہا ہے. آپ یہ دیکھیں 1 مہینہ ہوا آئے ہوئے لیکن انہوں نے تیل کی قیمت نہیں بڑھائی اور آٹے کی قیمت کم کر دی گھی کی قیمت کم کر دی. جو بھی ممکن ہے عوام کی سہولت کے لیے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ بہتر ہوگا. ملک بھر میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے. حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے عوام کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ حکومت کو صرف یہ اقدام اٹھانا چاہیے جو کہ وہ اٹھا رہے ہیں کہ جتنا پانی ہے اس کو برابر حصے کے مطابق ایکارڈ کے مطابق تقسیم کریں. جہاں تک کمی ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے. ہم بھی دعا کرتے ہیں قوم بھی دعا کرے بارشیں ہوں تاکہ یہ کمی پوری ہو. اور میرا علاقہ اس علاقے سے جس میں چولستان آتا ہے وہاں پہ پانی کی بہت شدید قلت ہے. جانور پیاس سے مر رہے ہیں لیکن وزیر اعلیٰ نے اسپیشلی 150 کیوسک پانی فوری طور پہ انہیں ریلیز کیا ہے. اس سے کچھ حالات بہتر ہوئے ہیں. اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ پانی میں انشاءاللہ. کیا کہیں گے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے جو بیان دیا تھا کہ اگر ہمیں کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے اس بیان کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ مداخلت ہو رہی ہے؟ میں ذاتی طور پہ تو میرا یہی خیال ہے کہ ہمیں عوام کے پاس جانا چاہیے دیر نہیں کرنی چاہیے. لیکن ہماری جو قائدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ان حالات میں چھوڑ کے چلے جائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ مسائل کا سامنا نہیں کر سکے. تو بہرحال فیصلہ تو یہ اتحادی حکومت ہے سب نے بیٹھ کے کرنا ہے. میری ذاتی رائے میں تو عوام کے پاس جانا چاہیے فوراً. تھینک یو. میم څه نظر لرئ تاسو د موجوده حکومت چې کوم مستقبل دی څه په نظر درته راځي مخکې چې په کومې طریقې باندې دا حکومت روغلی دی د هېڅ قسمه څه مستقبل نشته. په دې چې د غلې او د ډاکې حکومتي نه چې کوم دي که نه دا غیور یا عوام چې کوم دی د غیرتمند خالق چې دي دا هېڅ قسمه داسې حکومت نشي قبلوی. په ټول ملک کې د اوبو مسله ده یو لوی شدت یې هم اختیار کړی دی سنگین صورتحال هم پیدا شوی دی خلک هم ډېر زیات پریشان دي. حکومت ته څه اقدامات پکار دي او چې کوم خلک دي هغوی ته پیغام څه دی ستاسو؟ حکومت ته خو ډېر څه کول پچار وي خو دی چې دی مس کیلکولیشن کړی دی. دی ته پاته نه وه چې موږ کیمې باندې ورونی. دی دا خیال و چې موږ ته اقتدار ملاو شي او موږ په هر څه شي باندې قبضه وکړي او مخ شي چې څرنګه لوټ مار کوو هغه سې لوټ مارو کوي موږ او خلکو غلی وي موږ تماشا وکسي. خو اوس چې دی حالات بدل دي اوس خلک ته احساس شته دی چې غله څوک دي او صادق و امین څوک دي. اوس یې نشي برداشت کوی. دی سره هېڅ قسمه څه پالیسي نشته دو دی سره هېڅ قسمه څه پلانینګ نشته دی دی هېڅ قسمه څه منصوبه بندي نشته دو. دی بس په تیورې باندې رغلی دي او لوټ مار د پور رغلی دي. خو شکر الحمدلله دی خپل عزایم باندې کامیابیدای نشي. ګرمي ډېره سخته دو بې مسله دو لوډ شیډینګ ډېر شوی دی. د پټرول قیمتي نه کیم زوی ته رسېدلي دي دا اوس بیا نور هم زیاتوي اور دی اس قسمه سنجیده رویه نشته دو. ستاسو په خیال باندې د ټولو د بدمعشۍ سیاست کوي نور څه نه کوي. ستاسو په خیال باندې د ټولو خپل مقصد دی خپل مقصد پوره کوي؟ بالکل خپل مقصد پوره کوي. دی وایي چې موږ چې دي چې دا درې څلور کوله نه محرومه شوي وي د دې والا کسار اوس په دې وباسي. خو دا دو چې اوس انشاءالله د څو ورځې میلمانه دي دا نشي چلېدای. وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله چې کوم یو بیان ورکړی و چې مونږ یې که چېرې د کار نه ودرولو نو مونږ به بیا ولس ته ځو. د وفاقي وزیر داخله رانا ثناءالله دې بیان ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟
دی اوس بونه جوړای دی نه اوس اور پور خطو ده دی سره دی د واس نه اوس دا خبره چې د واتیه دو او دی اوس نه پویږي چې بش پکی مې طریقې روشي دی نه عدالتی نے آنریبل سپریم کورٹ چې کیم د اف آئی اے ش دی تبدیلیوں نے کولې دا انویسټیګیشن ادارې ش چې کیم دی تبدیلیوں نے کولې دی غونډې نه مان کړل اوس دی نه اور پور خطو ده دی خورغلی وی چې خپل کیسی نه اوسه پاکی زونی نه کلیر کی او چې کیما دلش کی ډیرا ور پوته دو داو لوټ مار باروبار کی خدا شائنا خدای پاک کو انشاءاللہ دی تدامرا لوس ویر نہ کی حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گی, کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے موجودہ حکومت ایک بڑے مشکل وقت میں اس ملک میں آئی ہے اور موجودہ حکومت کے ذمہ جو کام پڑا ہے میرے خیال میں تاریخ کا سب سے مشکل کام ہے کہ ایک ملک جس کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ یہ سلطنت عمرانیہ چھوڑ گئی تھی اس کو وہاں سے اندھیروں سے باہر نکال کر پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک فسادی فتنے کو بھی جو ہے ٹیکل کرنا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اللہ کی مدد ساتھ ہو تو یہ بہت بڑا کام ہے. یہی ہمارا مستقبل میں کا سب سے بڑا ٹاسک ہے. پانی کا جو مسئلہ ہے ملک بھر میں سنگین صورتحال مطلب پیدا ہونے جا رہی ہے, اس حوالے سے تو حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اور آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ دیکھیے اس کے لیے حکومت کو رین ہارویسٹنگ اور پانی کے جو ہمارے ذخائر جو ڈیمز ہیں جو ابھی بن رہے, لیکن چونکہ اس گزشتہ حکومت گزری جو ہے اس نے کوئی چیز پلے چھوڑی ہی نہیں اس خزانے کے, تو یہ بہت بڑے مسائل ہیں. لیکن ظاہر ہے اس پہ لیجسلیشن ہو, رین ہارویسٹنگ ہو اور امید یہ کی جاتی کہ اللہ تعالیٰ یہ مانسونز میں حالات کچھ بہتر کرے, لیکن اس کے لیے دیر پا اور دور رس قسم کے جو ہے فیصلے کرنے پڑیں. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے بیان دیا ہے کہ کہ اگر ہمیں کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے. تو کس نظر سے آپ دیکھ رہی ہے رانا ثناء اللہ کے اس بیان کو؟ یہ تو وہی بتا سکتے ہیں, لیکن ظاہر ہے اگر کسی کو کام سے روکا جائے تو وہ کیا کرے گا. میم کیا کہیں گی موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا نظر آ رہا ہے؟ جی مستقبل کا حال تو اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, اور جو سچویشن ہے حکومت نے بڑا واضح آج اپنا موقف بیان کر دیا ہے کہ وہ ارلی الیکشنز کی طرف نہیں جا رہے اور یہ جو مدت رہ گئی ہے وہ پوری کریں گے اور ریفارمز کرائیں گے اور اس کے بعد الیکشنز کرائیں گے. ملک بھر میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے, کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اور عوام کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیے یہ بالکل بڑا جینوئن ایشو ہے, اور کیونکہ گلیشیئرز پگھلے نہیں ہیں اور اس کی وجہ سے ڈیم میں آپ کو پتہ ہے تربیلا میں تو بالکل ہی ڈیڈ لیول پہ آ گئی ہے, اور ہمیں بے تحاشا ایک پانی کے بحران کا قلت کا سامنا ہے. اس کے لیے حکومت کو پوری ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے, کیونکہ پانی کے بغیر تو آپ کو پتہ ہے پھر نہ ہماری مطلب ایک بیسک آپ کہہ لیں کہ ضرورت ہے, تو اس میں ضرور ان کو اپنے جو بھی اقدامات ہیں وہ کرنے چاہیے. موجودہ حکومت کی ذمہ داری ہے یہ. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے جو بیان دیا ہے کہ اگر ہمیں کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے, کس نظر سے دیکھ رہی ہے آپ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے اس بیان کو؟ مداخلت ہو رہی ہے؟ کس چیز کی مداخلت؟ جو اس نے یہ کہا ہے کہ ہمیں اگر کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے, تو کیا کوئی روک رہا ہے؟ نہیں جی, میں نہیں سمجھتی کہ کوئی مداخلت ہو رہی ہے, اور جو کہ بڑی خوشائند بات ہے جس مداخلت کی آپ بات کریں. ان کے بیان کا غالباً یہ مقصد ہو سکتا ہے کہ جیسے وہ کیونکہ اپوزیشن کو وہ سنا رہے تھے, کیونکہ مارچ کے حوالے سے ان کا بیان تھا اور وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اگر آپ نے رخ نہ ڈالنے کی کوشش کی, حکومت کا کاروبار نہ چلنے دیا اسمبلی کا, یا جو بھی جو اپوزیشن جو کر سکتی ہے جو اس کا رائٹ ہوتا ہے, میرا خیال ہے کہ وہ اس پیرائے میں انہوں نے بات کی ہے. باقی انہوں نے کی ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ ان کے دماغ میں اس کے علاوہ بھی مداخلت کوئی ہے یا نہیں ہے. مجھے تو یہی سمجھ میں آئی ہے. سر کیا کہیں گے موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک حکومت کی بات ہے آپ کے سامنے ہے, حکومت اپنی جگہ پہ قائم ہے. پانی کا جو مسئلہ ہے, پانی کا قلت مطلب سنگین ہوتا جا رہا ہے, ملک بھر میں مطلب ایک سنگین مسئلہ بن رہا ہے, تو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ عوام کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیے جہاں تک پانی کا مسئلہ ہے, بلوچستان میں پانی کی مختلف سچویشن ہے, سندھ میں مختلف سچویشن ہے, اسلام آباد جہاں ہم کھڑے ہیں وہاں مختلف ہے, تو ہم سب کو ایک کے ساتھ تو کو ریلیٹ نہیں کر سکتے. جہاں تک دریاؤں کی بات ہے, اگر گلیشیئر پگھلیں گے نہیں تو یقیناً پانی کی کمی ہوگی. تو امید کرتے ہیں کہ آئی تھنک 1 سے 2 ہفتے میں
بہتر پوزیشن ہو جائے گی. اور جہاں تک پانی، جیسے بلوچستان کے علاقہ ڈیرہ بگٹی میں پانی نہیں تھا، کنٹیمنیٹڈ واٹر کی وجہ سے بہت سارے لوگ کولرا کے مرض کا شکار ہو گئے. جہاں پرائم منسٹر پاکستان کی خصوصی ہدایت پہ میں نے سفر کیا، وہاں پہ گیا ہوں. صبح 6 بجے اسلام آباد سے ہم نکلے ہیں، وہاں پہنچے ہیں، سارا دن وہاں گزارا ہے. اور جتنی گورنمنٹ آف بلوچستان اور ان کے ساتھ پیراملٹری فورسز کٹھے مل کے 3,60,000 لیٹر وہاں کے 45,000 کی آبادی کو جو پانی فراہم کر رہے تھے. ساتھ ساتھ WHO کے کنٹری ہیڈ نے 4 لاکھ لیٹر اضافی پانی دینے کا فیصلہ کیا. تو اس میں یہ ہے کہ پہلے سے سچویشن ان کی بہتر ہوگی، کیونکہ آگے گرم موسم کو دیکھتے ہوئے اور ہیٹ ویو کو دیکھتے ہوئے وہ پانی کم تھا، جس کی ہم نے عارضی ارینجمنٹ کی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ وہاں 2 مہینے کے اندر اندر واٹر سپلائی اسکیم ان کی مکمل ہوگی. اس ڈیرہ بگٹی ڈسٹرکٹ میں زین کوہ کے مقام پہ 20,000 سے زیادہ لوگوں کی آبادی کے لیے 2.5 سے 3 مہینے میں اسکیم مکمل ہوگی. سوئی کے مقام پہ، جہاں سے سوئی گیس پورے ملک کو مہیا ہوتی ہے، وہاں بھی پانی کی بڑی قلت تھی. وہاں تقریباً 2.5 سے 3 مہینے کے اندر اندر وہ بھی واٹر سپلائی اسکیم مکمل ہو جائے گی. اس کے علاوہ بلوچستان میں جہاں واٹر ٹیبل نیچے جا رہا ہے، گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ چھوٹے چیک ڈیمز بنائے کہ ہم جتنا پانی زمین سے استعمال کرتے ہیں کم سے کم اس ریزروائر کو اس کا خود بھی خیال کر سکیں. اور جہاں تک کے لیے کیا پیغام ہے؟ عوام کے لیے ہماری کوشش ہے کہ جو ماضی کی حکومتوں نے کیا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور ہمارے پاس کوئی ایسا الادین کا چراغ یا کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے. ہم نیک نیتی سے، سچے دل سے کوشش کر رہے ہیں جو مہنگائی کا سامنا پاکستانی قوم کو ہے اس مہنگائی سے انہیں نکال سکیں. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے جو بیان دیا ہے کہ اگر ہمیں کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے، کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اس بیان کو جو رانا ثناء اللہ نے دیا ہے؟ دیکھیے، ہم عوامی لوگ ہیں، عوام سے ہمیشہ ہمارا رابطہ ہوتا ہے، اور انہیں عوام کی ووٹ کی طاقت سے ہم ایوانوں میں آتے ہیں، ان کی نمائندگی کرتے ہیں. دن ہو رات ہو، عوام تو ظاہر ہے طاقت کا سرچشمہ ہوتا ہے. عوام کے پاس تو جانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم الیکشن میں جا رہے ہیں. کوئی روک رہا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک میں ایز اے وفاقی وزیر کام کر رہا ہوں، میرا جو ڈومین ہے، ڈومین سے ہٹ کے، اب دیکھیں پانی کا ایشو ہے، وہ کولرا کا ایشو ہے، میرا ڈومین نہیں ہے، مگر ظاہر ہے وفاقی حکومت کے کیبنٹ کے رکن ہونے کی حیثیت سے وزیر اعظم کسی بھی وزیر کا ذمہ لگا سکتے ہیں، اپنے کسی بھی مشیر کا ذمہ لگا سکتے ہیں، معاون خصوصی کا ذمہ لگا سکتے ہیں، کیونکہ وی آر آل آر ریپرزینٹنگ دی سینٹرل کیبنٹ. سر، کیا کہیں گے موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے؟ کیا نظر آ رہا ہے آگے آپ کو؟ دیکھیں، موجودہ حکومت کو مشکل فیصلے کرنے اور عوام کے سامنے انہوں نے یہ بتانا ہے کہ وہ یہ فیصلے کر سکتے ہیں، اور ان فیصلوں کے ذریعے عوام کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ مشکل فیصلے سے ساری عوام افیکٹ ہو. تو جو فیصلے اس قسم کے کریں جس سے جو طبقہ افیکٹ ہونا چاہیے وہ نہ ہو، اور جو طبقہ افیکٹ ہو سکتا ہے اور جو برداشت کر سکتا ہے وہ ہو. تو یہ اب گورنمنٹ کی اپنی میکینزم کے اوپر ہے کہ وہ کس طریقے سے یہ مشکل فیصلے لیتے ہیں اور عوام پہ کیسے بوجھ ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ عوام کو اتنا نقصان نہ ہو جتنا کہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. بٹ ان کو فیصلے کرنے پڑیں گے، مضبوطی سے کرنے پڑیں گے، اور مضبوط ہو کے گورنمنٹ چلانی پڑے گی. پانی کا جو مسئلہ ہے ملک بھر میں سنگین صورتحال پیدا ہونے جا رہا ہے، تو موجودہ حکومت کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے اور عوام کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ جی دیکھیں، پانی کا جو مسئلہ ہے وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ کسی لوگوں کو پانی نہیں دینا چاہتی، بٹ پانی کی مینجمنٹ کا مسئلہ ہے. پانی کی مینجمنٹ ٹھیک کرنی پڑے گی، اور جو مسائل ہیں پانی کے، ریزروائرز نہیں ہیں، کنالز نہیں ہیں، کیسے مینیج کرنا ہے پانی کو، وہ کرنا بہت ضروری ہے. اگر وہ نہیں کریں گے تو اسی طرح پانی کا
मिस मैनेजमेंट से और भी शॉर्टेज क्रिएट होगी। क्या कहेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो बयान दिया है कि अगर हमें काम से रोक दिया गया तो हम आवाम के पास जाएंगे, किस नज़र से देख रहे हैं राना सनाउल्लाह के इस बयान को? मैं अब ये तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं, मेरा नहीं ख्याल कि उनको काम से कोई भी रोक रहा है और किसी को भी कोई रोक रहा है। उनको मैं कहूँगा कि फुल कन्विक्शन से अपना काम करना चाहिए और जो भी डिसीजन लें पाकिस्तान के इंटरेस्ट में लें। और मेरा ख्याल है कोई ऐसी बात नहीं है, आपको अगर उनको कोई काम से रोक रहा है, उन्होंने हमें तो कभी कुछ नहीं कहा, वो उन्हीं को पता होगा, मगर कोई किसी को काम से नहीं रोक रहा। मौजूदा हुकूमत के मुस्तकबिल के हवाले से क्या कहेंगे, क्या नज़र आ रहा है आगे आपको? कोई मुस्तकबिल नहीं है, हवा में लटकी हुई है ये हुकूमत, मुअल्लक हो चुकी है, हवा में मुअल्लक हो चुकी हुई है। जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो रेफरेंस में फ़ैसला है, उसके बाद तो ये हुकूमत मैं समझता हूँ है ही नहीं। आइनी तौर पे तो ये इसका ख़ात्मा हो चुका है। तो अब कितनी देर इसको धक्का देते हैं देखें। तो अभी धक्के से चल रहा है, धक्के से चल रहा है काम, अदरवाइज़ तो ये मुअल्लक है। आज देखें ना, शरह सूद बढ़ा दी है, डॉलर का रेट आज जो है 1 रुपया पता नहीं 20 पैसे के कितने पैसे बढ़ गया। फिर ऑयल इंटरनेशनल मार्केट में आज $111 पे चला गया। तो इनसे तो पहले ही नहीं संभाला जा रहा था। तो ये सारे जो अजाब नाज़िल हो रहे हैं, इसके बाद ये कहाँ खड़े हैं? अखलाकी तौर पर क्या करना चाहिए इनको? मेरे ख्याल में एक ही तरीक़ाकार है, क्योंकि ये बड़े फ़ैसले तो कर नहीं पा रहे, इनके अपने वजूद की कमज़ोरियाँ हैं। तो इनको चाहिए कि इलेक्शन में चले जाएं, कोई फुल मैंडेट लेके आए कोई पार्टी, वो फ़ैसले करे ताकि मुल्क तो चले ना जी। मुल्क भर में जो पानी का मसला है संगीन होता जा रहा है, तो हुकूमत को क्या इक़दाम उठाना चाहिए और आपका पानी के हवाले से आवाम के लिए पैगाम क्या है? जी देखें, इसके ऊपर बड़ा सीरियस एक्शन लेना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान इसकी ज़िम्मेदार है। पहले सिर्फ हम सुनते थे कराची में पानी नहीं मिलता, अब पूरे मुल्क में ये हालत हुई है कि पीने का पानी जो है मुयसर नहीं है। और फिर इस वक्त तो जो सबसे बड़ी बात है कि अगली फसल जो है उसकी बुआई शुरू होने वाली, चावल की बुआई शुरू होनी है, उससे पहले पानी जो है वो चाहिए होता है ज़मींदार को, ज़मीन को नरम करने के लिए। जो गंदम की फसल की जो बाकियात हैं, उसके ख़ात्मे के लिए उन्होंने हल फेरना है, पानी देना है, फिर हल फेरना है, वो बाकियात ख़त्म होती हैं, फिर जाके वो तैयार होती है अगली फसल के लिए, जो चावलों की अहम तरीन, जिसकी वजह से डॉलर में आ रहे हैं, इस मुल्क की इकॉनमी जो है उसको संभाला मिलता है। तो इनको चाहिए कि फौरी तौर पे कोई संजीदा इक़दाम उठाएँ। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने जो बयान दिया है कि अगर हमें काम से रोक दिया गया या हमें काम ना करने दिया गया तो हम फिर आवाम के पास जाएंगे, किस नज़र से देख रहे हैं साबिक़ वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के इस बयान को? ये तो देखें ना, लेमैन एक्सक्यूज़ है, ये तो एक बहाना है। असल बात है कि हुकूमत इनसे चल ही नहीं पा रही, कोई नहीं रोक रहा, दे आर नॉट कैपेबल, कोई नहीं रहा। ये खाने पीने वाले लोग हैं, तो इनको तो दो तरह का अज़ाब है ना, एक हुकूमत नहीं चल रही है कि इनकी दिहाड़ी नहीं लग रही। मौजूदा हुकूमत के मुस्तकबिल के हवाले से क्या कहेंगे? हुकूमत के मुस्तकबिल की हमें फ़िक्र नहीं है, हमें फ़िक्र है पाकिस्तान के मुस्तकबिल की और पाकिस्तान के अवाम के मुस्तकबिल की। हुकूमतें आती हैं चली जाती हैं, 5 साल पूरे करें, 2 साल पूरे करें, हमारे यहाँ सारे नमूने मौजूद हैं, हर मियाद की हुकूमत मौजूद है, 5 साल वाली भी, 2 साल वाली भी, 2.5 साल वाली भी, 9 महीने वाली भी। हुकूमतों को छोड़ दें। इस वक्त जहाँ पाकिस्तान खड़ा है, जिस खाई में पड़ा हुआ है, जिस दलदल में धंसा हुआ है, वहाँ से निकालने की बात करें और इंशाअल्लाह हुकूमत जब तक उसकी मियाद है वो उसको निकालने की कोशिश करेगी। भागने वाले नहीं हैं, कॉन्स्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स की तरफ जाने वाले नहीं हैं। पाकिस्तान पहले है, पाकिस्तान की अवलियत है और इसके मसाइल जिस हद तक भी इस महदूद अरसे में हल कर सकेंगे करेंगे और फिर चले जाएंगे। क्या इस चीज़ को ख़त्म नहीं करना चाहिए, जिस तरह आपने कहा 9 महीने, 5 महीने, 5 साल, 4 साल वाली जो हुकूमतें आती हैं? ये हुकूमतों के बस में नहीं होता ना, वरना तो हर हुकूमत ठप्पा लगा ले 5 साल का। तो क्या कहेंगे, मुल्क भर में जो पानी का मसला है
وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے. حکومت کو کیا اقدامات اٹھانا چاہیے؟ پیغام کیا ہے لوگوں کو؟ یہ بالکل نوٹس میں ہے. آج سینٹ کے اندر بھی اس کا ذکر ہوا ہے, وزیر اعظم کے بھی علم میں ہے, اس پہ کمیٹیز بھی بن گئی ہیں, تو کام ہو رہا ہے انشاءاللہ. کچھ قدرتی معاملات ہوتے ہیں, کچھ انسانوں کو مینیج کرنے ہوتے ہیں, تو جہاں تک مینجمنٹ کا تعلق ہے وہ ہو رہی ہے. موجودہ حکومت کے مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو موجودہ حکومت کا مستقبل مطلب کس طرح ہوگا؟ اس کے پاس میجورٹی ہے, 172 سے زیادہ لوگ ہیں اور سارے متحد ہیں, اور ملک میں کوشش کی جا رہی ہے کہ بہتری آئے. 4 سال کا گند, پونے 4 سال کا گند 1.5 مہینے میں ختم نہیں ہوتا. یہ جو شور مچا رہا ہے اس کو بھی پتہ ہے, اس نے 4 سال ضائع کیے, ابھی شور مچا رہا ہے. یہ چور مچائے شور کی بات ہے, چور مچائے شور کی بات ہے. اور اسمبلی کو چلنا چاہیے, اس لیے کہ اس سے پھر عوام کو ایک کانفیڈنس آتا ہے کہ اسمبلیاں ہیں, ملک میں سیاسی نظام ہے. یہ تاریخی بدقسمتی ہے کہ ایک اپنے آپ کو جو کہتا تھا الیکٹڈ پرائم منسٹر, اس نے خود ڈیزالو کی. اسمبلی کی بے عزتی کرنے کا مطلب ہے عوام کی بے عزتی. آپ لوگوں نے آج تک اس کو تو مانا نہیں ہے اور بار بار یہی کہتے رہے کہ سلیکٹڈ تھا یا نہیں تھا, وزیر اعظم کہلاتا تھا, ہم بھی اسمبلی میں بیٹھتے تھے. اچھا, ملک بھر میں جو پانی کا مسئلہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے, حکومت کو کیا اقدامات اٹھانا چاہیے اور عوام کے لیے آپ کو مطلب آپ کیا پیغام دیں گے پانی کے مسئلے کے حوالے سے؟ جب پانی کی قلت ہو ڈیمز میں تو پھر ایشو آتا ہے مینجمنٹ کا. مینجمنٹ شروع ہوتی ہے ارسا سے. ارسا فیئر ڈسٹریبیوشن کرے, پھر ذمہ داریاں بنتی ہیں ان صوبوں کی کہ وہ اپنے ٹیل اینڈرز کو لک آفٹر کریں. اب یہ سب کچھ نہیں ہو رہا تو لوگوں کی کرائے ہو رہی ہے. ہاں ٹھیک ہے, اگر ڈیم میں پانی کم ہے, چاہے پانی برف پگھلی یا نہیں پگھلی, اور بجلی بنانے پر زیادہ زور ہے اور کاشتکاری پر کم زور ہے, اور بجلی پر پانی پہلے سے بہا دیتے ہیں کہ بجلی چلتی رہے, اور پھر جب کاشت کرنے کا ٹائم آئے تو ڈراؤٹ کہلائے. یہ ہے ساری چیزیں. بجلی پیداوار کے لیے یہ ڈیمز اگر بنائے گئے تھے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اریگیشن اور ایگریکلچر کو نقصان ہو. آج کاٹن کی کم کاشت ہوئی ہے, موسم کی وجہ سے ویٹ کم اتری ہے, اور پھر جو اتری بھی ہے وہ بھی اسمگل ہو جاتی ہے. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے جو بیان دیا ہے کہ اگر ہمیں کام نہ کرنے دیا گیا یا ہمیں کام سے روک دیا گیا تو ہم عوام کے پاس جائیں گے. رانا ثناء اللہ کے اس بیان کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم وہ کس کے لیے کہہ رہے تھے کہ کام نہیں کرنے دیا جائے گا. ان کی حکومت ہے, کام کریں گے. کتونکو د پارلیماني ممبرانو تفصیلی خبره تاسو واورېدې چې کوم د موجوده حکومت مستقبل دی. په دې باندې پارلیماني ممبران مختلف رائے لري او د نه علاوه چې کومه د اوبو مسله ده په ټول ملک کې چې کوم یو سنگین صورتحال هم پیدا شوی دی. پارلیماني ممبران وایي چې حکومت ته خاص اقدامات اوچتول پکار دي او د سره سره چې کوم د وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله بیان دی هغوی دا هم وویل چې کوم د وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله بیان دی نو پکار ده که څه داسې مسله وي نو ولس ته اطلاق پکار دی, نوي انتخابات پکار دي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.